ځان هسې ولې د ټول عمر ګناهګار جوړوي ځان هسې ولې د ټول عمر ګناهګار جوړوي سکڼی ماښام دی میکده پرې د جومات له لاړ شه مننه ځان هسې ولې د ټول عمر ګناهګار جوړوي سکڼی ماښام دی میکده پرې د جومات له لاړ شه زمونږ دا خاوره په هر څه کې زرخیزه پاتې شوې ده د کار سړي زیږی دغه شانې نران اتلان او کلاړیان او پنکاران هر قسم خلک زمونږ دې زرخیزې خاورې زیږولي دي دغه شانې شاعران هم تکړه تکړه ځوانان تکړه تکړه شاعران په کم کې چې یو علي رحمان علي هم دی کم چې ډېر پوخ کلام لیکي په دې کم عمرۍ باوجود ډېر بهترین او پوخ او کم ته چې پوخته ویلی شي په هر لحاظ سره د اصولو په بنیاد سره د تخیل په حوالې سره ډېر پوخ کلام لیکي ډېر بهترین او زړه راښکونکی کلام لیکي نو زه د علي رحمان علي ته دعوت ورکوم چې په خپل خوندور کلام سره زمونږ اوریدونکو تشنګي وکړي زړونه یې یخ کړي مهرباني سر جي څو شعرونه دي چې ښه روپۍ وګټه لاهور او یا ګجرات ته لاړ شه ښه روپۍ وګټه لاهور او یا ګجرات ته لاړ شه او بیا په ښکلو ښکلو خلکو پسې سوات له لاړ شه او زه به رقیبه د جانان دیدن له ځان ورسوم زه به رقیبه د جانان دیدن له ځان ورسوم ته هم وزګار مه کښېنه ته چېرته خیرات له لاړ شه مننه زه به رقیبه د جانان دیدن له ځان ورسوم ته هم وزګار مه کښېنه ته چېرته خیرات له لاړ شه او شعر دی پکې سرجي چې ځان هسې ولې د ټول عمر ګناهګار جوړوي ځان هسې ولې د ټول عمر ګناهګار جوړوي سکڼی ماښام دی میکده پرې د جومات له لاړ شه مننه ځان هسې ولې د ټول عمر ګناهګار جوړوي سکڼی ماښام دی میکده پرې د جومات له لاړ شه او ریباره هسې حال یې وپوښته چې څنګه دی یار ریباره هسې حال یې وپوښته چې څنګه دی یار نور ورته هېڅ مه وایه هسې معلومات له لاړ شه مننه ریباره هسې حال یې وپوښته چې څنګه دی یار نور ورته هېڅ مه وایه هسې معلومات له لاړ شه علي رحمانه څه بلا پښتو دې وکړه ورسه علي رحمانه څه بلا پښتو دې وکړه ورسه علي رحمانه زه اخر کې ملاقات له لاړ شه ځان هسې ولې د ټول عمر ګناهګار جوړوي سکڼی ماښام دی میکده پرې د جومات له لاړ شه